فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد یو وقت دا سیو چی دا موجودہ تمام سیزونا دا نیشو حیث شی موجود نو دنیا نو ازمک آسمان نو عرش و کرسی لوح و قلم حیث شی نو او صرف دا اللہ پاک ذات مبارک موجودو نور شیان موجود نو اللہ پاک د خپل علم په محسوساتو کې مشغولو دا غې نه پسې اراده فرمایلا دا خبره خوخه شولا چې مخلوقات پیدا کی نو اللہ پاک مخلوقات پیدا کړل او خپل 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 صفاتونه وته اوخول او بیا دې مخلوق د الله صفاتونه بیانول شروع کړل اللہ پاک پر خپل صفاتونو باندې خوشحال سکمه زیاته پکې ناراضی کدا ټول خلق یو شان کافران شي او پدې تمام دنیا کې د الله نوم اغشتو والا یو قسم نینو اوم د الله په بادشاهه کې کمی ناراضی او کدا تمام مخلوق ټول بزرگان شي دا شیخ کل تابعدار شی لکه دا پیغمبران او دا فرشتے چې تابعدار دي نو دا الله حکومت کې زیاتې ناراضي نه پکې کمې راځي او نه پکې زیاتې راځي یو شان حکومت دی کسول دا الله کل صفت بیانې هم او کنه بیانې هم دا الله حکومت کې کمې زیاتې ناراضي او په دې خپل کل صفاتونو بیانولو دا بندنه خوشاله شي یو وقت بدا سراشی جسنگ پخواس نو یو اللہ موجودو یو وقت بدا سراشی چی دا تمام سیزن بیا ختم شی پدے ٹولو با فنا راشی اول دا زمکرا دا ویر دنیا دا پدے باندے اربون خلق پرات دی پا اربون خلق پدے زمکا پرات دی اور روزانہ زیادت کی گی پیدا کی گی 24,000 پیو گھنٹہ کے انسانان پیدا کی گی ہر گھنٹہ کے 24,000 کسان پیدا کی گی بیر دین 18,000 کسان پیو گھنٹہ کی مری ہم آتا ذرا یو گھنٹہ کے اضافہ را روانہ نو چدا با سونا بزیادی گی نو مخلوقات پیدا کیگی او فنا کیگی دا ټول مخلوق د ازمکه هر څومره چې وي دا به ټول فنا شي نو د ازمکه خوش پاتې بشي هیڅ څوک هم په دې باندې پاتې نشي بیا دې نه رستو په فرشتو باندې به مرګ راشي ټولې فرشتې به ختم شي هیڅ څوک هم پاتې نشي
دا ازمک او دا اسمان بم واپس ختم کی اور جنتون دوزخون بم ختم کی پدے جنت بم لکسات لفنا راضی لگ وقت لبدا فنا کی بیا بم موجود کی گی نہ ایسے بم نوی محکم سنو رست بم نوی دے منس کے سواق دا پارش اشتوال راغلے دی نو پدے ٹول مخلوق بان فنا راضی اول اللہ فرمائے چھ کل من علیہا فان پدے ازمک چھ سمر مخلوق دے ندا بفانی شی ویبقا وجہ ربکا ذل جلال والاکرام اور صرف استاد رب ذات چھ دے ندا و باقی پاتی شی ویبقا وجہ ربکا استاد رب ذات باقی پاتی شی ذل جلال والاکرام چھ اگر دیر جلال دا بزرگے خاوندے و دا عزت خاوندے دا قو پاتی کی گی دے دنیا تا چھ کم خلق راغلی دی دے کی یوم پخپل طبیعت ندے راغلے سا پخپل منصوبہ باندے راغلے ندے چارا وستلی دی اللہ را وستلی دی اور بیا دی دنیا نا چیزی نو بیا سوک پخپل اختیار بانے تلی ندے سوک زینہ پخپلا سوک بوزی اللہ اے بوزی ہے سو کم پخپل ندی راغلو پخپل نزی اللہ اے راولیو اللہ اے بوزی نو دا دو نشتن پا منز کی لگ غندے وقت اللہ ورکڑے لے انسان اللہ وسر عقل و فکر ورکڑے لے پا دے عقل فکر باندے بدے دا اللہ دا نعمتون یاد کی دا اللہ عبادت با اکی دا اللہ حکمون با امنی نو چھے کل بیاد دی دنیا نا لارشی اور دا توجہ پا زندگی کے ٹولا اللہ طرف توا نو دا دی دنیا دا زندگی نا رست بل زندگی دا اور آغا زندگی دا آخرت تا آغا بیا نہ ختمی گی کل چھے قیامت راشی و پا قیامت کے دا خلق بیا را جندی شی دی نا پس با پی بیا فنا نرازی اس خود دنیا کے فنا رازی ہر انسان دا دنیا نہ فنا شی قیامت پورے بٹول فنا شی داغے نہ پس بدازم کا آسمان ہم فنا شی کچھ کل بیا موجود سی نہ بیا میں پہ فنا نہ راضی بیا ہمیشہ ہمیشہ زندگی دا نہ دا کافر دا کفر زندگی دا غم نہ ختمی گی ہمیشہ عذاب نہ بئی نہ ب ختمی گی اور دا مومن بیا دا خوشحال زندگی نہ خوشحالی بم نہ ختمی گی اور مرگ ب ختم شی مرگ لبا اللہ پاکی او شکل ور کی دا گڑوری پشانتے دا سپین او تور برگے گڑوری بوی دا جنت او دا دوزخ پا منس کے براوستی شی یحییٰ علیہ السلام تا بچارو ور کلی شی چرا شی دا مرگ علال کا جنتیان توی سر راپور تکے جنتیان با سر راپور تکی گوری تماشا کئی دوزخیان توی تاسم راپور تشے او گورے اغیبم تماشا کئی یحییٰ علیہ السلام با پمرگ بانے چاڑا راکا گیو علال بے کی جنتیانو وورے نن پس مرگ نشتا دوزخیانو خبر شے چھے نن پس مرگ نشتا کدھا دیر خوشحالے نا مرگ رات لے نو جنتیان دیر خوشحالے وی اغیل با مرگ راگ لے وی او کدھا دیر غم مرگ رات لے نو دوزخیان با دیر غم جنی اغیل با مرگ راگ لے وی و نبا جنتیان مری نبا دوزخیان مری تا دنیا زندگی دا دا سوچ فکر دا پارا دا اللہ چی چال عقل ورکڑی وی دا غا عقل من انسان دا اللہ حکمنا دا پیغمبر علیہ السلام خکل طریقی پاغی باندے با عمل کی دے با خوش آلی ہر انسان چی دنیا تراشی پڑھوم بھی وقت دے اجاڑی معشوم چی پیداشی دے اجاڑی اور گیر چا پیر خلق اگوی او خان دے خوشحال شی یو بلتا مبارکی ور کئی مبارک شا دفلانی زوی شو دفلانی لور شلا نیو بلتا مبارک بات کئی خان دی خوشحالی گی اور دغ نوی معشوم چی دنیا تراغلی دے جاڑی نبیا پا دی دنیا کے دا سے وقت تیر کا چھتا دی دنیا نزی چھتا پا خندہ باندے روانے اور دا خلق در پاس اجاری
واخدا سے تیرول غواری چه تا دنیا نزی چه خلق در پس اجاری هر بندلا دا شریعت مطابق کل کردار پکار دی نچه غزین یقینا خلق و پس جاری دا کراچه دیتا بے پخوا دیبل دیبولان وی دیبل دیبولان اپا دے دے بانیو سکھ راجاو راجا داہر دا عربو یو قافلا پا بحری جہاز کے کراچے ترالل او دا دے کی اندوان سکان وغیرہ او اوی اغا قافلا اولوٹلا ایو مسلمان جنیوا اغی مسلمان جنیل لپکی تے لاسوا چو یو اندو نو پا مال حال خو اغی چگا نوالا خوچی لپٹی تے لاسوا چو نغی چگا کلا اے مسلمانانو عربو تا جزروانو بحری جہاز اغی لیواز اے مسلمانانو وو رے وی اندو زمان لپٹی تے لاسوا چو بحری جہاز عربو تاو رسیدو او حجاج ابن یوسف چگا پا دے امت کے ظالم یادی گی اغت اطلاع رسیدلا چاہتا خود دلتا عربو کی خود ہندوستان پزمکا دا مسلمان جنیل لپٹے تا اندو لاسا چولی دی اس اگر پا غیرت کے پا جوش کے راغی ہندوستان تے سوال جواب رو لے گا دا کراچے راجہ داہر تا ویستا دا علاقے ڈاکوانو زما دا مسلمانانو نا مال اغشتی رو دا مسلمان جنیل لپٹے تے لاس اچولی دی دغی غلو ڈاکوانو لسزا ورکا و مال تی واپس والا راجا داہر وطوی ویدا زما دا وس نبار دی وس میں پی نرسی گی غل زما دا قابو نبار دی حجاج ابن یوسف وطوی چی زما دا مسلمانانو بدل نش اغشتے اوستا دا وس نبار دی نتب اخپل حکومت پریگ دی زخپل اخپل بدل اغشتے شمزد ارزم در پسی اور آغی نپس پل روار محمد ابن قاسم آغی راو لے گو چی دے یو مسلمانی جنے دے لپکی تا پوسو کی دیر پارے لخکر راو لے گو دغا لخکر چی را روان شو را جادا ہر پزان خبر شو چی ما پسی لخکر را دینو یرا پیراغ للا اور بیا خپل مرگری راجہ مکر چی سبا کو دا دے سو مخنیوے پکار دے نو دا دو پا دے قوم کے یو بامبرو دا دے ہندوانو دا مشران بامبرانی دا دا دوی پا عقیدہ کے زبرگانی و پیرانی دا اگا بامبرو تے مالا یو وظیفہ رازی خو پا دو کس وظیفہ کی گی نو مالا با یو کس را کے چا اگا وظیفہ پا شریک او کنو دا محمد ابن قاسم با دے قوان رازی قوم بمبچی و ملک بمبچی راجا داہر وی ٹک دا یو کس بدر کم وزیفو کے وی سوگ غارے وی دا راجا داہر خزا اما را سر پشری کا وزیفہ کئی راجا مجبورو خزے تیوی بامبر سرش او وزیفو کا نزنگل طرف تلالل وزیفی دا پارا وزیفہ نوا بامبر خراب سڑے و پا غلط نیت باندے دا راجا خزا دان سر بوتلا پدا گا دے کہ چھ دخ پلا غلط ارادہ اکللا ناغا دراجا خدا نیاز بینا وچھ ترکورا وطل نوا اور دا غلطی اگی نو کردی وچھ کل دا بامبر پا ارادہ پوش اگی چگا کللا اگوی خدای تا بگوان وی ہائے بگوان وی بامبر روانے کئی دا چگا چوالی شلا دا قواق محمد ابن قاسم را اور سید سوکی لدل نخویو مظلوم آوازی ووری دا چسوک ظالم پے او مظلوم بانے ظلم کئی تورا پلاس پا منڈ آگے چگے پسے لانا چوارا غنال تکی یوازی دراجہ داہر خزاوا ایو بامبرو دتی تپوسو کیو اسے چل لی ویدا ظالم ما تپا غلط خیال باندے ارادہ کرے دا نو محمد ابن قاسم پاگے بامبر گزارو کو قتلے گا بیادا خزت تپوس کی چی تو سوکے چھے پدا سے وقت کتاب ماں سر خیگر اکڑا احسان دیرا سر اکڑا
نو دیو تیز محمد ابن قاسم دا عربو نراغلی ما وی خواه مسلمانان تاسو یه پا ناشنائه که دا مظلوم سر امداد چکی اغا مسلمانان تاسو یه تاسو خودیر خخلی که خمنگ تا خخل کو بی مسلمانان چینا خو خراب دی دهشتگر دی و قتلول کئی وجل کئی مسلمانان خراب دی خزد دده دی اخلاق و دا کردار نمطمئن شلا او بیا ورطوئی چه زب اخپل خاون را جا داهر توئی ما چه بغیر دا جنگ جگر تا تخپل حکومت آوالکی لکه تاسو دیر خخلکی او که زما خاون زما خبر او نمنلا نزب دا قلای و کرکی تا تا کلو پریدم و پاغیبان تاسو راشه نطول قلا بفتحکی دا اخپل زیت ارسی دلا راجا داهر تا علوی چه مسلمانان گوره دیر خخلک لی اوستا اغا بامبر چه ستا پا قوم که ستا پا رعیت کی اسیگی ما تا غلط خیال بانی کتل کری دی خدا بعضی خلق استرگی دا لالچ دا وجه نلنده وی غوگون کانه وی دا دنیا یو محبتو راجا دا خز خبر او نمانلا او اخیر که دا محمد ابن قاسم لخکر پر اغی قلا چه ورغی نده خز و تا قلا یو کرکی کلو پریخ و پا غی ورلل او طول علاقه فتح کرلا محمد ابن قاسم پا دغی علاقه که بیا پا داسی طریقه بانده حکومت کرده چه دیر خلق اندوان مسلمانان شو او اسلامی حکومت پا دیده که شروع شو خب امن و آمان بانده با وقت تیره ده دیو مسلمانی جینه دا لپتی دا عزت گتلو دا پارا دا عربو نخلق رالل او دا هندوستان خلقی مسلمانانم کلل خو ظلمی پی کونا وقت تیره دا او اخیر که بیا دا حجاج حکومت ختم شو محمد ابن قاسم عربو تا واپس اوبللی شو چه کل دیده دیده نواپس تو نو دا کراچه گیر چا پیر علاقی اندوانم واپس جرل مسلمانانو خوب جرل ورپسی خو اندوانم ورپسی جرل چه دیر کل دا امن حکومتی کلی دی دنیا تراشد پا جرابان دی چه واپس زی تا پا خندال آرشا چه خلق در پسی و جاری پاکستان جوڑ شوی وسا پوری من کم صدر وزیر ازم پسی و جرل چه کم یو لارشی نو یو بلتن پاکبارونو کراشی یو بلتن خلی که متیانی دا خوشالین خلق ورکی دا اری و پتلو بانی خلق خوشالی کی دا مسلمان نجینه دا عزت گتلو دا پار دا عربو نا خلق رازی دا من پا ملک که دا خپل لاس تسنس شو پا خپل وطن که هجرتنو بانده خلق مجبور دی یو زی نکدوڑا و بل زی نکدوڑا چی دا یو زی نکدو یو سی بل دی تا پاغ بل دی و بارا شی اغیر ناخر کم طرف تا وزی اللہ دا مسلمانانو پا حال بانده رحمو کی دا کم بد حال چی شورو دے اللہ دے دینا ٹوڑ مسلمانان اوساتی دا کم لاسون چی دا کارون کئی که اگر خپل وطن دیو که دا بیرونی قوتون دی اللہ دے دغل لاسون شل کی چی دا مسلمانان پلرزان کری دی دا کافر یو سازش دی اللہ دے تٹول مسلمانان بچ کی خو مسلمانان حاکمان دے خود بیدار کی که دا ٹول دنیا مسلمانان اتفاقو کی دا کافران دمر بے وسا و بے کار خلق دی چه سرد دے دمر جدید اصلو دیب بیارا شد مسلمانان اخپو کی بپرا دی دا لگ غند وقت که حاکم دے و که محکوم دے دا پسری توب تیرو الگواری دنیا نشوا اسم پکنو یو ظلب بیادا سے وخراشی اس سوک بمنی هر انسان دا پیدایش نمخ کی نیش دے چه مرک پراخ بیا نیش شو لگ غنده وقت دشتوالی ورکلی شوی دے نو که حاکم دے و که محکوم دے پا انسانیت بانده وقت دے رول غواری او انسانیت دے توی چه دکی با انس وی دکی با محبت وی یو بل سر بمینه کی زناور دا زنگل بنوی زکا چه دا زنگل زناور پا یو بل بان حمله کی خنیخنی کول کی غوخش لی او غریه پسان بانی پوئی گی نا دا لگ غنده وقت دا پا انسانیت بانی تیرول گواری یو بل سر خیر خیگرا
دا الله حکمنا مخ ترا وستل چې دا الله حکمنا داری پدې وخت کې به دا الله ما ته دا حکم متوجه دی زبدا کار کوم دا الله د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم حکم پدې وخت کې ما ته دا متوجه دی زبدا شي کار کوم چې زه سحر نه را بیدار شي په سنت طریقه را بیدار شه اور وس پس سنت طریقہ باندې تیر کا کدی کہ تا دا دنیا کار او کا غم عبادت تے کد دین کار دیو کدا غم هم عبادت وی نہ تو دنیا نہ واپس تک شتا سوک ناسا پلار شیڑ توبے تا جوڑ نشی ناسا پا مرگ راشی توبے تا جوڑ نشو نہ دا ناسا پا مرگ دا کافر دا پارخ نہ دے مسلمان تک ناصاف مرگ راغ دان دا شہادت تے مرگ مفاجات مسلمان دا پارا عذاب نرے دا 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 پارا دا شہادت مرتبوی لکا پسین بانے سڑے لو شو ندا سے مخ کے نیسو تیاری کلیوی سا او ناصاف ووڑے دا کشتے او سڑے پا کلوب شو مر شو دام شہید دے اورو لگے دا بند پا کے مر شو دام شہید دے ناسا پچت گولے را لدے پیو لگے دام شہید دے کوٹا پیرا پرے وطا دیوال پیرا پرے وطا چت کوئی کے کار کو کوئی پہ کے ناستو لحد کے کار کو لحد پہ کے ناستو ایکسیڈنٹ کے مرشو تا ٹول ناسا پا مرگو نری آدھے ناسا پا مرگو نو کی مسلمان لد شہادت مرتبہ اللہ پاک ور کئی سمرگو ندا سیوی جداغے نمخ کے موقع و محلتو نا اللہ پاک ور کی جو بندہ اللہ یادوار نو دا اللہ دا یادول وقت کے بیا غفلت نہ دے پکار یو بندہ چی ناجوڑ شی نو دے دا وقت کے دیر دیر اللہ یادی دا تیر شوی وقت کے چی سونا دا گناہ کارون شوی دا غیر دا اللہ نا معافی غواری زان تا دے پا زور را یاد کی چی فلانی وقت کے میں دا گناہ کار کرو بندہ ما نپیدا یا اللہ معافی راتو کا فلانی وقت کے میں فلانے دا گناہ کار کرو پاغیم پوشو انہیں معافی غوارم نہ دے دے سات پا سات معافی غواری دا اللہ پاکنا دے وقت کے دا دے بندہ توبم قبلی گی دا دے دعام قبلی گی دا دے بیمار بندہ دعا گانم قبلی گی جسوک والا تپوس لورشی ناغدے وطے چی ماتم دعاو کا تپوس کون کے بم دعاو کی مریض تبوئی ماتم دعاو کا نو دا دے مریض دعا قبلی گی دا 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 توبے استل قبلی گی او پا دا غا وقت کے اللہ دا دا پا دے توبہ خوشحالی گی دا دنا کدنا گناہ نیشو دے توبے اباسی درجاتی پیوچتی گی دے بیمارے کے او دے زن کدن پا دے وقت کے ڈیرے ڈیرے توبے اور اللہ نہ معافی اور اللہ اللہ کول پدے آخری وقت کے بندوی چ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا بندب اللہ خام خا جنت تبوزی آخری کلمہ چ لا الہ الا اللہ اوی دے بجنت تزی نہ دے آخری وقت کے دا بندہ توجہ اللہ طرف تفکار دا زمان خلق دے سکی دا استر گے دا سی گول اوڑی روڑی تاوی گی را تاوی گی دا زن کدن علامی وی دا پوزے کگشی دا زن کدن اغا وخرا نزدے شو نا دے دا استر گے اڑی راڑی کلا مخیو خواڑی کلا بلخوا دا خضرا مخا مخشی وی تلاڑی چر تلاڑی منگ چاہتا پرے دے نو پا آغا دا زن کدن سخت دا آغا تکلیف دے او دا وطرا مخا مخشی تا چلاڑی منگ چاہتا پرے دے نو دا خبر خنرا یا یو معشوم و ترامخ کی دل پسر لاس ہوا اور دید پچاو سپارل ناغا پا یو غم اختاری دا زن کدن پس اختاری اور دیکھو تا معشومان آمخ کی کو پسر و للاز اپا سکوئی گی کپوئی گی نو غم و لمزی آتوا دا آخرت توجو و لمخراب ہوا سورت یاسین و توایا کلیمہ و توایا اور دا و تموائی چی فلانی تو گورا و فلانی تو گورا اور دا فلانی دے او دی پی جندو کنا او منگ تا بخنو کا او منگ بخلے پا دے خبر دا ملی آخرت مخراب ہوئے دا خبری خنے دی سڑی دے امزدہ کی او خز سرم داز و طور غواری چی دا زن کدن وقت کی ملی تا دا موائی چی فلانی تو گورا و فلانی تو گورا او یا چی تلال نمانگ دے چاہتا پری خو
بلکه دی وخت کې دته کلمې ویل پکار دي چې دې له سره کلمه وای او دا به وتنه چې بابا کلمه وایا بابا کلمه وای دا حکم بنه کې ځکه هغه په بیل حال کې دی ستا په خبره پوهیږي نه شاید چې تا ته سستغه خبر وکړي او د شیطان ته پته نه لګیږي چې ځن کدن وخت کله دی خو چې کله سختي راشي نو دا شیطان نه مخ کې شي او دی وی دا ځن کدن دی ورګه چې دنیا نه کافر بوزم. امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه پاغه باندې او بیماری را لو ځن کدن په شورو شو نو بچی وته ناشته نو ته بابا کلمه وایا بابا کلمه وایا هغه ته لانا بیا وتی بابا کلمه وایا لا اله الا الله وتی لانا سوزل چې وته وی چې کلمه وایا هغه وی لانا بچی حیران شو چې بابا غو ډیر لوی بزرگ دی او په داسې وخت کې د کلمې نه انکار کوي چې کلمه نه ویم لانا. لږ وخت چې تیر شو بابا هوش کې راغی ټیک ټاک شو بچو سره خبرې شروع کړې ځن کدن ختم شو. بچی را نږدې شو چې بابا تا باندې خو اخیری حال راغی موږ وی چې مرې نو موږ درته چې کلمه ووایه نو تا به چې لانا د کلمې نه د انکار ولې کو. هغه وی ته تاسو ماته کله ویلي چې کلمه ووایه ما خو ستاسو خبره اورېدلې نه ده ما نه ګورې دلې چې تاسو راته چې کلمه وایا دې مان چې بتاته چې لا اله الا الله محمد رسول الله تابع لانا ما به بابا کلمه وای تابع لانا نو دا لانا دې چاته وي او تی نه مې لیدلې نه مې ستاسو خبرې اورېدلې نه ستاسو په خبره پوه شوې ما خو دې اخیری وخت کې شیطان راغی راته چې امام احمدا د خپل علم په برکت را نه بچو د دنیا نه روغ رواني وی ما وته چې لانا اوس مرا پورن خطه د ایمان نه مخلاص وی بیا را تویل چې د علم په برکت را نه بچو وی ما وته چې لانا اوس مرا پورن خطه ایمان را نه اخلي الله مې در نه بچ کی ته خو اوسم په ما پورن خطه ناغه شیطان سره خبره کوله بچو د کلمې نه انکار کوي نو دې ځان کدن وخت کې وته مو چې بابا کلمه وایا استا په خبره نه پويږي خو که پوي شو کلمه وینو غنیمت ته چې کله کلمه وینو بیا خاموشه. سورت یاسین او تشورو کنه دی سورت یاسین په وخت کې دی کې دا سختی اسانیږي ازمن سورت یاسین هم بس د مړی د پاره بغیر د مړی موږ سورت یاسین وایو نه او چې کله سورت یاسین شروع شنو خلک په جړا شو وی سورت یاسین یو تشورو کو جو عمرې سورۃ یاسین اس روزانه وایا سارا ما خام چې چا سورۃ یاسین اوه د شپې او دروازه ټول کارونو الله زموارد کارونه بوله ټول الله آسان کی سهارم وایا ما خامم وایا د قران په تلاوت کې ډېر لوی برکات دي. ما خام سورۃ واقعا وایا سورۃ ملک تبارک الذی وایا اوم به دنیا خوشی اوم به اخرت خوشی د دنیا چې څومره کمیره تبارک الذی او سورۃ واقع چې دی ویله سورۃ واقع کې دنیا د خوشاله تبارک الذی کې د قبر او اخرت خوشو نو نور د خلینو صغواره چې هم د دنیا خوشي هم د اخرت خوشي. بعض مخلوق له ډیره اوچته درجه ور کړی دا او بعض له داغې نه یو پټه کمه درجه سوک د الله ډیر خوخ دی سوک لګ او سوک د الله ناخوخ دی بدی شي. اوس دا درجات ورکول دا الله خوخه ده دی که دا مخلوق خپل سه اختیار نشته دی چې په خپل اختیار باندې یو بنده یو مخلوق ځان اوچت کی. دا الله خوخه ده که اوچتی یې د ترقي ورکوي غربه کې کنی څوک سکولی نشي پکې. ازمکا و اسمان دا اللہ مخلوق دی ازمکا افضل دا و کا اسمان افضل لی نباز علمان وی دا اسمان بہتر دی وی زکا چھ پدی اسمان کی دا گناہ کار نشتا دا گناہ خبر پک نشتا دی ہر وقت دا اللہ پاک ذکر دی و حمد و سنا دا اسمانون کی فرشتی دی و عبادت کی نافرمانی نشتا نو اسمان بہتر دے. او پزمکہ کی خو گناہو ندی شرون فتنے فسادو ندی
و بعض عالمان وی نا اسمانونا بہتر نا و زمک بہتر دا زکر چلا اللہ پا مخلوق کے دا ٹولونا بہترین مخلوق کل پیغمبران دی و پیغمبران ٹول پا زمک دی بچے دا پیغمبران پا زمک اللہ پاک پیدا کری نا دا زمک درجہ اچھے ترا دا اسمان نا زمک افضل دا پیغمبران پا کے پیدام شو او پیغمبران وفات شو ام دے زمکہ کے دفن شو ویدا افضل دا بیا پا دے زمکہ کے مختلف طبقی دی دا زمکہ حسی دی نو کم زمکہ پا کے بیا افضل دا او کم افضل ندا نو مکم و کرمہ یو ډیر بهترین خار دی د مکې مکرمې ځمکه دا د ټولو ځمکو نه افضله ده ځکه پیغمبر علیه السلام په دې مکه مکرمه کې پیدا شو زلمی شو پیغمبري ورته میلاو شوله او دیارلس کاله د نبوت زمانه مکه مکرمه کې پیغمبر علیه السلام تیره کړه درې پنځوس کاله عمر مکہ مکرمہ کی پیغمبر علیہ السلام تیر کو خدا کافر ظلمون زیادتون دا اللہ پا حکم باندے دا مکہ مکرمہ نے حجرت اکو کل چی حجرت کونو پا دغش پا دا مکہ خارتے اکتل او مکہ پسے اجڑل افضل دا بلکہ دا دا عرش نہم افضل دا زکت دا دوار جہانو سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجود مبارک ورپوری لگی دلی دی دا غزمک افضل دا اول بیت اللہ شو بیا مدینہ منور شو ادریم بیت المقدس شو دا شام پا علاقہ کے مسجد العشار ورتوئی دا سلورم نمبر جماعت تے پا ٹول دنیا کے اگر دین رست بیا دا ٹول دنیا جماعتوں نے دی دا بیت اللہ زیلے دی خوری شوی دی ناخو خزمکا دا اللہ دا پارا دا بازار زمکا دا دا بازار زمکا ناخوخ ذکر کہ پاغیر طول رد دا دنیا کاروبار کی اور دا دنیا پر ایک کاروبار کے اکثر خلق دروغ ہوئی پا دروغ قسمو نخوری یا سادہ بے پلس روپے روڑی نی ویدہ میں پشل روڑی دا اور داستا خاطر دے سر پسر بے اوڑی اور شل کی روپے امدن نگٹم پلس روڑی پشل روڑی قسمم پکیو خوری درز ہے کہ دا اللہ ذکر نشتا پا بازار کے دا اللہ ذکر نشتا دا روخ پکشتا قسمون پکشتا نو بازار دا اللہ ناخوخ دے جماعتون دا اللہ خوخ دے ذکر چی پدے کے ذکر دا اللہ کی گی دنیا چی اللہ جوڑو لے نا اولی دا بیت اللہ زمکہ پکے جوڑا کرے دا زمکہ دا بیت اللہ اول جوڑا شلا و پسی نور زمکہ جوڑا شلا بیا پر ازمک چی آبادی کے دلہ حضرت آدم علیہ السلام رومبنی جماعت جوڑ کرے بیت اللہ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدا للعالمین نا اول بیت اللہ جوڑ شوی دی سلویخ کالا پس بیا بیت المقدس جوڑ شوی دی رس بیا دا دنیا دا ٹول جماعتوں پا نمبر نمبر باندے جوڑے دل نو جماعت دا اللہ زکا خوخ دے جدے کہ دا اللہ بندیان راضی او دا اللہ پاک عبادت پکے کئی دا جماعت احترام دا اللہ پا نظر کے زیاد تے سوک چے پا دنیا کے دا جماعت آبادی کئی ٹول جماعت جوڑائی یا پا جماعت کے لگا حصہ آخلی لگ شانتے کار پکے کئی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھے
من بنا للہ مسجدن چاچ دا اللہ دا رضا دا پارا مسجد جوڑ کو من بنا للہ دا دنیا دا پارا نا چدا خلق را تخوئی دا نم دا پارا نا للہ دا اللہ دا رضا دا پارے جماعت جوڑ کو بن اللہ لہو مثلہو بیتن فی الجنت اللہ بدل جوڑ کی دا دیپ مثل پا جنت کے بولا کور جوڑ کی بن اللہ لہو اللہ بجوڑ کی دلا مثلہو دادا چی دنیا کے سنگ جوڑ کر دی دا قشانت بیتن یو کور فی الجنت پا جنت کی اس دے دے کہ سوال دادے کہ وہ حدیث مبارک کے خوراغلی کہ دا مرغے دا جال عمر جماعت دے جوڑ کن ام دا غصی جماعت بدل اللہ جوڑ کی دا سے دا کور با پا جوڑ کی جنت کی نو دا جنت کورونا خو دیر زیاد اعلا دی او کپا جنت کی چاہتا دم رزے میں لوشی چی دا امسا سکا پکے لگی گی نو دا دے طولی دنیا نا افضل لی دا دنیا دا دے خکل خکل محلاتو نا دا غزے افضل لی چی دا امسا سکا پکے لگی نو چی تا پا جماعت پا دی دنیا کی دا مرغے دا جال عمر جماعت جوڑ کنو ال تطال دا مرغے دا جال عمر جو کی مثل ہو لفظ راغ لی دی وی ندا خبر دا سے ندا دا مما سلط و یوشان والے دی کی ندی چی تا دنیا کی سمر کور جوڑ کنو ال تا دل تر مرلہ کی جوڑ کنو ال تا بم در لمرلہ در کئی دل تر جیرب کی جوڑ کنو ال تا بم جیرب در کی ندا سے نا دا مثل ہو لفظ دی کستا اخلاص تا اللہ گوری کہ تا پا سمر اخلاص باندی پا جماعت کے کارو کو اقوم رب بدل بتالا اللہ در کی ستا دا اخلاص مطابق بدل بدل در ملاوی گی دا سنہ چدل تا تاسو نجوڑ کو دنیا کے اکثریت خلق غریبانان دی روغ جماعتی یو کس نشی جوڑو لی یو کس پا کی یو روپیو لگئی بل پک لسو لگو لے بل پک شلو بل پک زرو لگو لے دینا بم ڈیرو لگئی اچا پک دا پیسی وسنے کی دا اس پا اخلاص مشورہ ورک للا چا پک یہ روز محنت مزدوری کرلا چا پک گلکار مزدور ترکان وغیرہ لے چے ڈوڑے روڑلا دا ٹول دا سری لکچے دے خلق جماعت جوڑ کو او اری اولاد دے ٹول جماعت دا اخلاص برابر فجنت کے اللہ پاک زیور کی من بنا للہ مسجد چاچے دا اللہ رضا دا پارا مسجد جوڑ کر نو بنا اللہ لہو اللہ بجوڑ کی دا پارا مثل لہو ددت پا مثل باندے بیتن یو کور فی الجنت پا جنت کی زمان دا غریبانانو خلقو اکثر پلے پٹو کے یو پٹے گھندی دن کاچے جوڑا کو او پاغ دن کا چوان واخ ویڑ کو اگر چا پیرا سے والا پولا دا خاتے و تجوڑا کو بس دا جماعت تے کل پی سپر جوڑ شو کل پی سپر جوڑ نشی وی دا جماعت تے دا لار پا غار جماعت تے و خلق زیو رازی اگا واخم دم رزالی شی چی دیر بیکاری خو خلق پاغی کی منس کئی و دا غزیت سوک سرد سپلون نورزی دا غور کوٹی جماعت کی پا پٹو کی دا لار پا غالا چی نم دا جماعت ور پورشو دا غزے تا حصو دا سپلو سر نورزی دا مسلمان پا ذلکی دا غزے احترام دے دا پا ظاہر خدا بیکار غند زیلے سا ڈول ڈالی نشتا دے کچز مکا دا پا باران کے پکی ادری دے نشخ پیر لمدی گی تو جرابی گیا غد استو شلے اس دا دنیا محلات اگورا یو لوی مالدار سڑی یو خکل محلی جوڑ کر خکل قالین پکی سر دا بوٹانو پکی پخ پلم گردی او چھے میلما ورشی ناغم پکی دا بوٹانو سر گردی دا یو عالی شان محل احترام دمر نشتا سر دا سپلو خلق پکی گردی او دا را پتو پا منس کے چی ورکوٹ غلنے دے دا جماعت بنن دے دا غلط کیڑو سپلو سر سوکنو ورزی او یو دیر خشتہ محل اگے تو جنابت کے سڑی ورتلی شی پپلیتے کے ورتلی شی تے لوے خان محل لے
دا بادشاہ محل لے و جنابت کے پکے گردے لے شی گنانگار نے آدار جماعت بنم چزمک دا دیتا جنابت کے نشور لے دے پا دی دنیا کے ادب و احترام دے دا جماعت نو سنگا چے دا دنیا پا کورنو کے دا جماعت دا آبادے احترام کی گی نو پا جنت کے چکم قیمتی محلات تی اگر قیمتی محلاتو کی چی دا جماعت پا بدل کم محل چالا ورکشو اب دا طول و نزیاد قدر و عزت و علاوی جماعت تا چی رازے نو دا دی جماعت خپل آداب دی دا جماعت آداب چی کل جماعت تا رازے نو سوچ فکر رو که چی تاثر سا بدبو خلیش ترے کم بندہ سر چ بدبوئی وی ناغ دی جماعت تا ناراضی اوگے خوڑ لے را پیاز خوڑ لے رے گوپی او مولے خوڑ لے را اور دیو جماعت تا راضی دیکھو پزان پوئی گی نا او چ خواہ کے او سرسو کے او دے خبر کے او دے ساخ لی دے پرشی گی را پرشی گی نو خواہشا دو درے کسانے پا غم اختا کری وی بوئی بد لگی گی نو دا بدبوی اسی زنا چه چا خوالی وی دید جماعت تا نرازی دا دا جماعت دا ادب و دا احترام سر مخالف خبر دا منافی خبر دا نو بدبو جماعت تا روڑی نا پا جماعت که دا خور و تیل مبلوا پا خواه بجلی نوا نو خلقو با دا شرشم و تیل پا جماعت کے لگول شرشم و تیلو ڈیوے باوی باتے با لگے دلے وا او اغا تیلو باتے با رنا کولا پا جماعت کے او اکثر با زنانو جماعت تا چی دا تیل لے گلو منخت وے کولا دا بے اندیل کول چی پا دے بانی پا جماعت کی ڈیوے با لیشی دا جماعت دا ڈیوے دا پارا بے تیل را لے گل جماعت تا جمع کے دل با اغا تیل با بیا استعمال دل بیا رسل خور تیل شروع شو نو دا خور تیل لدے بوی خراب دے نو عالمانو لکلی چیز پا جماعت کے بعد خور تیل اڈیو آو لاتین نہ لگے کدے بوی خراب دے تا تم تکلیف دے خو فرشتو تم تکلیف دے کم بندہ بانے دا سے مرض لگی دلی وی چیز آغن بوی زی اگا بندہ دی جماعت تا نرازی دے دے کور کی منز کے دے مجبور دے دے معذور دے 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 کور کی منز کی جماعت تا چه رازی نو دو رکاتا نفل منز بوکی دو رکاتا نفل دیتوی تحییت المسجد دا جماعت شکرانا و تا پختانا وی دا جماعت شکرانا تحییت المسجد و دا تحییت المسجد با کلکی چه مکروح تیم نی نو تحییت المسجد بوکی لکہ دا سار بانگوی لشوی دا تمانزل را لینا دا غواق کستا نفل مکروح دی نفل مکوا دا نور خطو پوری نفل مکروح دی دا نکی گی لفظ دا غلط تے خلقوی نفل نکی گی نا نفل مکروح دی وچہ نور خصف آشو اشراق منز رواشو نا دا غواق کے بیا نفل وغیرہ کی گی نو دا سار دا بانگنا دا نور صفا کے دو پورے ٹیم کے تحییت المسجد اجازت نشتا البتہ کس دا سحر منزل رال سنت کے یا دا فرض منز کے او تر آغ لے نو پزل کی نیتو کچ دا تحییت المسجد نیت میں پکے دی ان دا فرض یا سنت کو ما ان دا تحییت المسجد دی منزیو دے سوابو لے پی دوشو دا تحییت المسجد نیت پکے اوکا نو ام با دی سنتی شو ام تحییت المسجد شو ام دی فرض شو ام تحییت المسجد شو نو تحییت المسجد دا وقت کے مکوا ما اس پخین بانگ نلگ مخ کے راغ للے آدانور پتندی دی تقریبا یو لس میں انتا مکروح وقت دا وقت کی وی نو دا مکروح وقت کے ام نفل تحییت المسجد مکوا کرست راشی نو تحییت المسجد بکے دا ماخام منزل را لینو مازیگر فرض من چا کری وی تحییت المسجد نفل لی نیشی کولی نور چی زیریش نو دغا وقت نفل جائز ندی مکروح دی نور هر وقت چی جماعت تراشی
نو تحیت المسجد به اوکی. مسلمان چې جماعت تراشی نو دې به جماعت کې تنګیږي نه، د ده زړه به خوشحالی لکه کب چې په اوبو کې خوشحاله وي، نو دق شانتې به یو مسلمان په جماعت کې خوشحالی. او منافق سړی په جماعت کې داسې تنګیږي لکه یو مارغه دې رونی او پنجره کې د دننه که نه هغه ټوپونه وی، نو په هغه ټوپونو ټوپونو کې د پنجره هغه سیخونو سره دا سر یې لګي رالګي نو ګنجي شي. کب په اوبو کې خوشحاله دی، مؤمن په جماعت کې خوشحاله دی. مارغه پنجره کې خفه دی، منافق جماعت کې خفه. په جماعت کې ادب دار چې راغلی نو ذکر فکر کوه، تلاوت کوه، الله یادوه، د دنیا خبرې په جماعت کې مه کوه. بعضې بنده له مانځه نه لږ وختي راشي نو ګیر چاپېره ګور نو زور ځان ته بنده متوجه کړي لږ دی خو را نږدې شه که نه راځه چې ګپ ولګوو. ګورې جماعت د ګپ ځای نه دی، جماعت ته ګپ شپ لري څوک هم ناراضي، ځکه بنده جماعت ته راځي ثواب لا، او چې کوم بنده ګپ شروع کړ نو ځان له انتهایي خطرناک کار وکړه. پړومبي ځل چې په جماعت کې خبره شروع کړي بنده د دنیا خبرې، وی فرشته ورته ډېر په نرمۍ وایي اسکت یا ولی الله، اے دا الله دوسته چپ شه. نو که دې چپ شو خو ډېره ښه ده، او که چپ نه شو نو دا فرشته په دویم ځل ورته وایي اسکت یا عدو الله، اے دا الله دشمنه چپ شه. وراولې ورته دا الله دوسته چپ شه، چپ نه شو اوس وتی د الله دشمنه چپ شه. دا بنده جماعت ته راته نو د الله دشمنۍ له راغلی دی، کم لیبل پې ولګېده عدو الله د الله دشمن. نو که چپ نه شو نو په درېیم ځل ورته فرشته خیرې کوي اسکت لعنت الله علیک، د الله لعنت دی وي په تا باندې. لعنت خو په شیطان او په کافر ویلې کېږي. د لعنت معنی د الله د رحمت نه ډېر لرې کېدل. نو بنده راغلی دی چې جماعت کې منځ کوم او الله رضا کوم، دې د الله د مهربانۍ نه څومره لرې شو، خیرې ورته فرشتې کوي. د فرشتو خیرې خامخا لګېږي، منل کېږي، قبلېږي. نو فرشته ورته خیرې کوي، نو چې جماعت ته راشي نو د دنیا خبرې به نه کوي. گپ شپ چلے نو دا جماعت کے سوک لگئی نا، منز نفل فرض ادا قضا یا ذکر قرآن شریف تلاوت دے کے لیے مشغول ہوئی، اور پا جماعت کے درکشی ویسز اعلان چکمے پورے لوڈ سپیکر نی نو جماعت پا امنی، او کم جماعت ته چې لوډ سپیکر را رسېده نو بیا د ګیر چاپېره علاقې اعلانونه هم ورته راشي، او که اعلان نه کوي نو استاد نه خلک خفه کېږي. بیا نو استاد اعلان وکړه، استاد غریب څوک وي ورسره؟ کله استاد بې وسه وي، وسې رسي نه، مسله کوي څوک یې مني نه، هزار ګناه زما د غاړې خوږې کا، دا دونه زړورتوب هم نه دی ښه چې هزار ګناه زما د غاړې. نو په جماعت کې اعلان د رکشوي سیز روان نه دی. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې په جماعت کې چا د رکشوي سیز اعلان وکړ وته ووایه چې خدای دې پیدا نه کړي، نو که تکړه سړی یې نو مخامخ وته ووایه چې خدای دې پیدا نه کړي، او که یریږي نو خیر دې پټ ووایه، که د جګړې نه یریږي نو پټ ووایه چې خدای دې پیدا نه کړي. او دا تجارت اعلان په جماعت کې اغشتل او خرڅول دا ناروا دي، او اعلان بم نه کوي چې خدای مو با خفلانی ځای ته فلانی سودا راغلې ده، او په دونه نرخ د ارزانه ده او بل ځای داسې نه ملاوي تادي کوي کنی تاوان بو کې ارمان به کوي. نو په جماعت کې به دا اعلان هم نه کوي چې فلانی سودا راغلی ده، او په جماعت کې اغشتل او خرڅول بم نه کوي. که څوک په جماعت کې خرید و فروخت کوي
نو دته دا ووایا چې خدای دې پکې ګټه درنه کړي. جماعت ته به ګنده سیز راوړی نه. بعضې بنده په دې باران په دې خټو کې چې راشي نو د جماعت جی باندې دا خپې راکاږي او دا خټې د سپلو نه لرې کوي. نو دا خټې او ګندګي جماعت ته راوړل دا ګناه د بې ادبي ده. په جماعت کې به پوزه سوړی نه، په جماعت کې به نسوار غورځی نه، بلغم دی خولې لرالی جماعت کې به اولی نه، په خپل صادر په پلو باندې په رومال باندې جیب کې ټایلټ پیپر وغیرہ پر د پاغې کې واخله، خو جماعت کې به غورځی نه، پوزه کې به ګوتې نه وای چې څوک پر اوباسي او په ګوتې عمر وړی په جماعت کې وغورځی. دا څیزونه د جماعت سره مناسب نه دي. د مړي اعلان پکې څنګه دی؟ نو د مړي ساده اعلان جایز دی، ساده اعلان جایز. دا حبشو بادشاہ نجاشی او وفات شو، پیغمبر علیہ السلام ته په معجزه باندې الله خبر ورکړ، صحابه کرامو ته په مسجد نبوی کې داغه د مرګ اعلان وکړ، اسحمه وفات شوی دی. بیا د مسجد نه بهر راوتل، مسجد نبوی سره خوا کې جنازګاه وه، هغه جنازګاه ته راووتل او جنازه وکړلا، خو دغه جنازه پیغمبر علیه السلام ته مخامخ کاریده. دې ته غایبانه جنازه ځکه نه وي چې مخامخ کاریده، پیغمبر علیه السلام لیده. نو په مسجد کې دغه اعلان وشو. ترمذی شریف کې دي چې په جماعت کې د جنازې اعلان جایز نه دی. په یو ځای کې اعلان جایز دی ویکو، او په بل ځای کې ویلي ناجایز دی. دا دې دواړو احادیثو په منځ کې تطبیق او یو شانوالی دا دی. عالمان لیکي یو ساده اعلان که کیږي نو دا دې وشي، خو دا دوم دام سره چې کوم اعلان کیږي چې فلانی چې د ناغه سره فلانی ډیګري ده او فلانی ډیګري ده او د فلانی خپل ده او د فلانی خپل دی، او بې شمېره نمونه او بار بار اعلانونه، دقه اعلان ناروا دی په جماعت کې. ماخام ملانو کا، ماسخوتن ملانو کا، سار مانزن پس ملانو کا، او بیا نه لږ بجې کې جنازه واغشته بیا اعلان مو کا. دا دومره اعلانونه دا ناجایز دي، او یو ساده اعلان جایز دی. او دونه خلکو ته ووایه چې هغه خو یې پیژني کنه. نو بعضې خلک یې څوک یې پیژني نو سوزکی بم ګرځي، لاؤډ سپیکر پہ لګېدل او ګیر چاپېره اعلانونه، په خپل محله کې هم څوک نه پیژني. او پس داسې یو نوم دی، یو رواج دی خلکو شروع کړی دی. نو دغه اعلانونه نه به هر جایز دی او نه په جماعتونو کې جایز دی. نو جماعت قابل احترام ځای دی. دې سره چې د چا تعلق وي نو ته د د ایمانداری شهادت کولی شي. حدیث مبارک کې راغلی دی چې کم بنده د جماعت خیال ساتي، د جماعت آبادی کوي، د جماعت حفاظت خیال ساتي، ته د د ایمانداری شهادت کولی شي. د جماعت کې به منظم کې تلاوت بم کې، ذکر بم کې، د جماعت د صفائی خیال بم ساتي. په جماعت کې چې کوم ځای کې یو شی په نظر بد راځي تا اولیده، او د جماعت نه پخپل لري کې بل ته بنوي. بعضې جماعتونو کې امامان کمزور حالت کې دي، او مقتدیان یې د نوکر په مثال ساتي. استاد دغه ځای ګنده دی، ورشه دا لږ جارو کا، استاذ دغه ځای ته لږ خیال وکا، او کوټه ساسي استاذ دغه ځای ساسي، استاذ به ټاټکې راوالي او چاري به راوالي او خاوره به راوالي، بیا به د هغې مرمت کوي. امام د جومات مشر وي، او په کور کې چې څنګه پلار مشر وي خلک یې قدر عزت کوي، نو داسې په دې قوم لازم نه چې د امام به خیال ساتي که هغه یې ورکوټې لک وي او علم یې کم وي. هم قوم مشر کړي په مسلې ودرولي، نو علم کې به کم وي زیات بني، عمر کې به کشري، خو د محلې خلک چې مقتدیانې دي دوی به ورته د پلار په نظر ګوري، اډر به ورته نه کوي، حکم به ورته نه کوي. دا هم ضروریات مسجد کې دی. څنګه چې د مسجد خیال ساتي نو داسې امام مسجد دا هغه به هم قدر عزت وي، د جماعت به هم قدر وي، د امام به هم قدر وي. دا
دا بعض علاقو خلقی اکثریت خو خلق دی امام کڈیرم کشری یو سپینگیری بڑا و توئی استاجو اتخو پدی مسلو علارے پا عمر کے خوزمان انوسی عمرے اچھے پدی مسلو علارے دار پیغمبر علیہ السلام مسلو زمان اپلار پدے لاسی کل خلقمی باز پاکی ناپویموی نہ جماعت ادب و احترام خیال چ سوک ساتھی گندگی تے نہ لڑے کئی صفائی خیال ساتھی دا مرمت خیال ساتھی دا بجلی دا بلول دا مرکول خیال ساتھی دا بل خیال ساتھی دا عرض چ خیال ساتھی دے دا جماعت خیال ساتھی نو دے اللہ پاک دنیا و آخرت کے خشتہ ساتھی تو دا ایماندار شہادت کو لشی انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر بے شک جماعتنا آبادی یعمر مساجد اللہ دا ظاہری آبادی اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر اگا سوک کی ایمان روڑے پا اللہ او پا رز آخرت باندے و اقام الصلاة و آت الزکاة منز قائمی زکاة ادا کی ولم یخش الا اللہ او دا اللہ نا غیر دا بلچہ لئی یریگی ہم نا ندق خلق کل خلق دی اللہ پاک ټول مسلمانان د دې خپل کورونو سره محبت کوونکې په صحیح طریقه عبادت گزار جوړ کی سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. یو بنده تپوس کوي چې د یو مسلمان پرده پوشی څنګه عمل لی په یو مسلمان پرده اچول. جواب دا دی چې کچا یو مسلمان د گنا پکار لیدلی وی نو مستحب دی چې پرده دې پیواچی د حیا دې اخلی نه چاته دې اللوی. حدیث شریف کې راغلی دی چې چا د یو مسلمان کناری نویو که زنانی پرده پوشی اوکړلا پرده پیواچولا الله به د قیامت پرز باندې د پرده پوشی اوکی الله به په ده هم پرده واچی. خو په دې شرط باندې چې دغه بنده د ګنا دا کار بار بار نه کوي د دې بنده د پویولو کوشش دی وکړي شي چې د ګنا د دې کار نه منی شي. که دا بنده د ګنا د دې کار نه منی کیږي نو دا لیدونکي بنده د حاکم وقت ته درخواست وکړي چې دا فلانی بنده فلانی د ګنا کار کوي جرم کوي حکومت به منی کی یا د ده د خاندان داسې بنده چې هغه دې منی کولی شي نو هغه ته به اطلاع ورکړي چې دا فلانی د دې فلانی ګنا نه منی کا. حدیث مبارک کې راځي چې من ستره مسلم من ستره الله یوم القیامه چا چې په یو مسلمان پرده واچوله نو الله به په د قیامت پرز باندې پرده واچي. یو بنده باندې چې پرده دې واچوله نو حدیث مبارک کې داسې کان کمن احیا مؤودتن مؤودتن لکه چې جمده خخه کړې شوي لور کافرانو به خخوله لکه چې هغه یې جمده کړله. یو بنده تپوس کوي چې ما قسم خوړلی دی او بیا مې دا قسم مات کړی دی نو د دې په شریعت کې څه حکم دی؟ کم بنده چې قسم خوړلې دی نو دا قسم په درې قسمه دی. یمین منعقده داسې قسم چې په راتلونکي وخت کې د یو کار کولو یا د نه کولو قسم وشي دې ته یمین منعقده وی. بیا د دغې قسم خلاف کار وشو یعنی قسم مات که نو په دې بنده باندې د شریعت د طرف نه حکمدار چې دې د لسو مسکینانو ته دوه وخته درمیانه درجې والے خوراک ورکی یعنی دا قسم خوړونکي چې په خپل کور کې څنګه خوراک کوي درمیانه هغه سه خوراک به لسو مسکینانو ته دوه ټیمه ورکی یا لسو مسکینانو لبا جامع واخلي د نارینه او د پاره که اخلی نو کمیس پرتوگ او که زنانو لاخلی نو کمیس پرتوگ او لوپتا تو لسو مسکنانو تا جامع ورکول یا دی لسو مسکنانو که هر مسکن تا دا صدقت الفطر پا مقدار بانده
غلا یا داغی قیمت دے ور کی او کدغ طاقت نو دا مالی کفارہ دا کد مالی کفارے طاقت نو نبیا درے روزے پر لپسی روجی بنی سی دا حکم قرآن پاک کے اللہ فرمائی چ فکفارته اطعام عشرة مساکین من اوسط ما تطعمون اہلیکم او کسوتهم او تحریر رقبہ در قسم کفارہ لس مسکینانو تا درمیانہ درجے والا طعام یا جامع یا غلام آزاد ولخو موجود وقت غلام نشتا فمن لم یجد فصیام ثلاثۃ ایام نبیا کا مالی کفارے طاقت نو نو درے روجی بنیسی دا یمین منعقدہ شو یو یمین غموس دے اغدا چ پتیر شوی وقت کی او بندہ قسم خوڑلی دے او پتروغ خوڑلی دے کہ یو کارے کڑے دے او وتخ یاد دی او دے وئی چ ما نہ دے کڑو پدے بانے زو قسم خوربا کارے کڑے دے دے وئی ما نہ دے کڑے یا یو کارے نہ دے کڑے او دے وئی ما کڑے دے وزو پدے بانے قسم خورم نو دا پتروغ قسم پا زمان ماجی کی یو کار کڑے دے ہو یا ندے کڑے ہو پا درو قسم خوری دے تا یمین غموس ہوئی نو پا دنیا کی دا دے کفارا قرآن حدیث کی ندے ذکر شوی البتا دا دس ازا دا دا کفارا دار چی پا جہنم کی با اللہ غوٹے ورکی درم یمین لغوا دے یمین لغوا دے تا ہوئی چی دے یو سڑی تا کیا کلامی اس عادتی ہوئی چه خبره کئی نو دیو سر قسم کئی والله چه دا کار دا سی دی قسم دی دا کار دا سی دی نور دا دا قسم اراده اروده نا خدا اس عادت جوڑ شوی دا تکیا کلام نو پا دی کفاره نیش دا دی خدا عادت خنه دی دا دی پریگ دی دا قسمون دی نخوری که پا دروغ وی و که پریشتیاوی دا قسمون و نزان بچ کول پا کار دی بل یو بنده تا پوس کئی که یو بنده تا چه اغا مستحق دا زکات دی اغل دمرا پیسے ورکڑی شی چاغ پہ حج لا یا عمر لاڑ شی دمرا زکات ورکول او داغ پہ بیا حج کی گیو کنا ردے جواب دا دے یو بندل اب دمرا زکات ورکی چاغ حاجت مند دے داغا حاجت قدرے پہ پورے شی قرض دار دے قرض پہ خلاص شی او دمرا زکات ورکول مناسب ندی چ دے پہ غنی شی او مالدار شی دونی میں پنزوس تولی سپنزر دا دی قیمت دا نصاب دے نو دا نصاب پا مقدار باور کئی نا کور ایک نو دا کار مکروح ہے زکات اوشو خدا کار مکروح دے نو چی دے مستحق دا زکات تا دے فقیر مسکین تا چا دمر رقم ورکو چی پاگی حج یا عمر کی گی نو زکات اوشو بیا دا دے سڑیخ پلک وخر چی پا دے بان حج او عمر کئی یا پا نور ضروریات کی لگئی نو که حج و عمره پہ اکڑلا نو اوشلا دمر زیات ورکول مکروه دی بل یو بندہ تا پوس کئی چی یو بندہ دا غصے پا حالت کی دا کفر الفاظ وی او بیا پا دغ الفاظ باندے خپیمان دے او ملامت دے نو دے بسکی ندے جواب دارے چی دا خلینا دا کفر الفاظ استلو باندے بندہ کافر کی گی اگر چه دے پزڑکے پا ایمان باندے مطمئن دے